السلام علیکم دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ به یاستئ. زه یم عتیق ارمن او تاسو ټیکنیکل پښتون چینل ګورئ. په نننۍ ویډیو کې درته دا درښیم چې څنګه کولی شو په فیسبوک او مسنجر کې ځان افلاین وښیو. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې یو وړوکې شانې غوښتنه ده چې که تر اوسه پورې زموږ ټیکنیکل پښتون چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو هیله ده دا سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ او ویډیو در سره لایک او شیر کړئ. مننه. د دې لپاره اول لومړی خپل فیسبوک صفحه را کولاوه کړئ، خپل فیسبوک اپلیکیشن را کولاو کړئ، بیا د هغې نه بعد سیټینګ ته راشئ. په دې کې به بیا سیټینګ اینډ پرایویسي دا به انتخاب کړئ. په دې کې به بیا راشئ سیټینګز ته او د سیټینګز نه بعد به راشئ اکټیو سټیټس ته، چې په اکټیو سټیټس کې مونږ ته دا چک راښودل کېږي. مثلا دا چک مونږ کله اپ کړو، وایي دلته وایي چې ټرن آف اکټیو سټیټس، یعنې تاسو غواړئ چې دا خپل سټیټس اپ کړئ، نو مونږ ته چې مونږ غواړو ټرن اپ. اوس راځو صفحې ته. مونږ ته کار څومره مونږ د فیسبوک کې کار کوو چاته نه ښودل کېږي، چې مثلا دا آنلاین دی، دا کس چې دی دا کار کوي. بل که غواړو چې په میسنجر کې هم ځان همداسې سټیټس اپ کړو، نو راځو دې ته. د دې نه بعد په چیټ باندې کلیک کوو، پروفایل باندې کلیک کوو، دلته هم اکټیو سټیټس دی لکه څنګه چې په فیسبوک کې و. د دې نه بعد په ټرن اپ اکټیو سټیټس وایي ته غواړې ټرن اپ. دې نه بعد که مونږ راشو میسنجر ته، هم صرف یوه خبره دا ده چې که چېرته مونږ خپل سټیټس اپ کړو، نو مونږ ته نور خلک هم افلاین ښودل کېږي.